السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ټول ملګرو ته سلامونه. امید چې خبرې ملګرو زار ما چې ما دا وخت تاسو ګورې میدان یوټیوب میدان ټی وی یوټیوب چینل کوم ملګرو چې زموږ دا چینل نه سبسکرایب کړی میدان ټی وی دا ضرور سبسکرایب کړئ. په تمنیل مې کتلی وي چې د پر وخت اپلیکیشن نمبر روپۍ څنګه اخلي قرض روپۍ د 25000 روپو پورې دا به څنګه تاله درکوي په څه طریقه کار به درکوي کله به درکوي په څومره وخت کې به یې واته ته واپس کړې مثال په طور دا پیسې هغو تاله درکړي او دا به تا واپس نه کړي بیا به سره دې عملي دا غو دا ټول تفصیل پوره مکمل معلومات تاسو ته په دې ویډیو کې درکوم. د پښتو په لینګویج کې پښتو به ژبه کې نو کوشش کوي چې یاره کم ملګري قرضداري وي بچا باندې قرضي وي نو هغې ضرور دا ویډیو ګوري چې یاره قرضه به څنګه اخلي بیا به واپس کړي څنګه څه طریقه کار دی دا ټول تفصیل دی خجي. نو راځو بر وخت اپلیکیشن تاسو له به پته وي چې یاره بر وخت نوم یو اپلیکیشن راوتی چې کم په ایډزونو کې هم چلیږي یعنی په وقبو کې او په فیسبوک کې هم ډېر زیات دی. هر کس مطلب لګیا دی په پلی اسټور کې د اپلیکیشن دی مختلف قسمه خلک لګیا دي چېره د دې نه به قرضه څنګه اخلي. نو زه تاسو ته دا وایم چېره دا د سود نه ډک دی ټوټل پکې سود دی. مثال په طور د دوی ټول نه کمه قرضه چې کوم دا 1500 روپۍ ده کله چې وته واپس ته بیا ډکې مطلب تا له دوی 1500 روپۍ ایزي پیسې تر ولګلې واپس تا سره وخت ورشو تا د 10 ورځو لپاره راستې دي یا د 1500 هغه پیسې چې کله ته واپس ډکې نو هغه به څومره ډکې هغه به 1250 روپۍ ډکې. بیا چې کله دوی تاله 40000 روپۍ درکې یا 15000 روپۍ قرض دې تر واغس هغه 15000 روپۍ به ته څومره ډکې هغه به ته ډکې 40000 او 900 روپۍ یعنی 6000 روپۍ به ته سود چړاو دی په تا پسې هغه به ته ډکې. نو تاسو په خپل اندازه ولګوئ چې په 15000 روپو پسې 6000 روپۍ سود شو نو په 25000 روپو پسې به د دوی څومره سودي. نو زما د ویډیو مقصد دا دی چې یاره د دې اپلیکیشن نه مکمل واوړئ دا مکمل سود دی به دې بس اوس هم خلک راپاسېدلی ما په 13 میو په خپل چینل ویډیو کړې وه چې یاره بروت اپلیکیشن چې کوم دی ډېر ملګري زما سره اکثر رابطه کوي دې نه به قرضه څنګه راولو موږ قرضدار یو. نو دا قرضه چې کوم دی تاسو یو قرضه به ختمه کوي دا به در باندې بله قرضه چړاو شي یو به ګناه وګټئ ګناه به وکړي. نو کوشش وکړئ چې یاره داسې قسمه مطلب دا دی د دې قرضې نه چې کوم دی ځان وساتئ دا اپلیکیشن مکمل ان انسټال کړئ مه راځئ د دوی په خبرو کې د دوی داسې په نور دغه کې چې یاره دوی لګیا دي تاسو له پته ده ما تاسو ته ووایي چې یاره. نو بهرحال دا ویډیو د هغه ملګرو دپاره وه چې یاره کم ملګري ما سره رابطه کوي چې یاره د دې نه مې قرضه څنګه راخلو. نو بالکل بېشکه تاسو د قرضه راغستی شي دغه یو اپلیکیشن مه ډاونلوډ کړئ او شناختي کارت پټو دې نه غواړي خپل ستا ویریفیکیشن یو د موبایل نمبر قرضه به هم درته درکړي ستا یو اکاونټ به ته ووایي مطلب ایزی پی سی اکاونټ زیاتره به چې کوم دی غواړي او ما پی دا 1500 د ټرای لپاره راوخته چې دوی څه کوي لازم خبره ده یو سړی تاله قرض درکوي نو هغه به اسې درکوي خو دا دوی چې قرض درکوي نه تا پیژني نه جان نه پېشان مې تاره مهمان که څه قصه. نو مطلب دا دی چې په دې کې ډېر بې انتهایي سود دی دې ګناه نه چې کوم دی ځان وساتئ او نورو ملګرو سره هم دا ویډیو شیر کړئ چې هغه د دوی نه خبر شي. په 15000 روپو بس په 6000 سود ورکوي په 1500 بس زما خیال 300 سود دی داسې نور څومره چې بس تاسو مخکې سود روپۍ زیاتوي نومره به دا سود سیوا کیږي. ډېر زیاته مننه د ویډیو کتلو.